إلي ملغرو راب دل تكي دا غبرون بس كي يو نظارة جوڑا دا پدل تكي مقصا مقصرا دا جانگر دادا دا زوانانو دودن مشر خاغل آئي سيب نيم شا را سرا مخامخ شو دا پدل حقلا آئي سيب نيم شا سخ يوسو پختين لور چي آئي سيب را سدا مخطا استا پخير آواز وي جو خير دا برا ته وای مننه چې دا لار کې دا سفر څنګه وو څنګه تر سره کا لا سفر په دې ټول سفر وو بس لارې موږ دې دې ټول خپل دي چې ټول دې ونی دي او بس دې خسته خپل دې نظارې دې د وطن هر کاڼي بوټي هر څه زر بوټي هر څه زر خیزه دې هر څه خپل وطن دې او ول وطن دغه حق جوړیږي دغه خلکو چې د دې خپل ملکیت ده د خپل خاورې نه بالکل خپل خاورې ده خپل ځان هم دی خپل جګر هم دی بس په موږ ګران دی افغانستان دی دا ورته چې څه بیا واز راغله کده نور بل دی سره دی نه ماشاءالله هو ته کسان یو او خپل خپل ګاډي کې یو او ته کسان یو دوستان دی بس دی خو نه کابل کے ہوا ڈیرا سڑا دا ڈیرا یخنی دا نو جگہ دل تک لگ نرم لگے گا جگہ دغرو مس کے پرو دا زے دی خپل زے دی شات ور سر سیم پرو تی اچ کما دا دا بو دا زے دا شات ور سر کدی دی دا کدی دی خپل دا دا پای سے چور ما دا جنت دی و ٹوٹا دا نو دا خلق راضی دا غزی دا فن دا خلی دا دل تک تفرید پا راضی دا سے جوڑے نور ملگری ور سر وی او حاجی صاحب آخری پیغام هم سره د وطن د پاره د خلکو د پاره بس آخری پیغام هم دا دی چې خدای دې وکړي چې دا ټول ولس د افغانستان په زړه کې مینه محبت پیدا شي خپل وطن سره خپل ورونو سره خپل کلي کلیوالو سره مینه محبت جوړ کړي دا وطن به د خیر سره ډېر زر آباد شي ډېر ښه ده او د سولې په اړه تاسې څه وایئ چې دغه وطن کې دغه سوله دې راتلونکي ده راتلی شي نه شي راتلی انشاءاللہ چھے کوشش ہو کی کانا دا دونگا کم مشران چھے دی جو غاڑی چھے دی وطن کی سولہ را ہو دی نو کی دی چھے راشی سولہ ہم راشی اور دی دیو کی چھے سولہ راشی دیر خدا دیر مندنہ ایسے با خوشحال شکل سو خب ہر کل راشی بیا راشی دیر مندنہ